وسلاه لكتاب تنسيهتك او ذا الله دي رحم او دي كرم مهرباني انسان حيرانش شداء اهل كتاب لجيدي كلا الله بوري مسخريكي كلا دا غب دين بوري خاندي كلا دا غب پیغمبران تنگي كلا دا غب كتاب بوري خاندي او غو تنسيتون كي چو دوی دي نغلاري تروا مخي آيت تير شو الله وزيستاسو با عذاب سکو خونه و سلين خطه ده چه مال عذاب را كي باور الله عذاب ور كي نروح الله با قسم قسم طريقو سرا حجتون قائم کري دي يا أهل الكتاب كتاب والو لا تغلو في دينكم زياته مكوي بخبل دينك غلو مكوي غلو دا حد نتيروتو توي ورسول صلى الله عليه وسلم دا خبر ذكر كري دا هلك المتنطعون دا زياته كونك دا حد نتيروتون كي بزاي سختياني چه جوڑي كري دوی تبادی دوی دا غلو کرده دا غلو دا نیکانو پا بارکی عیسی علیہ السلام پا بارکی دمر غلو کرده چی اغی الہ کو اوی دا اللہ زوید یهودیانو دا وزیر علیہ السلام پا بارکی دیکی زمان دا پارا فائده داده چی دا نیکانو سر محبت دا دینداری دا که پیغمبران دی که پیغمبران نا پلان دی مرتبه کی دا خود دوبر محبت پا سر نکه چی دی خپلی مرتبه نوچد کی دا پیغمبرانو یو مرتبه دا بیاور پسی دا صحابه کرامو یو مرتبه دا بیا دا امت نور نیکان خلق هر یو تداغ مقام ورک هاو دام یادکا دا نیکان علماء او عام خلق دا امت دام یوشان لدی لگه بازو دام دا یو ذهن جور شوید مروی زمان پشان لکه دا خو مزی شوی چی دا امت طور خلق یوشان شو نا مزی نشوی علم چیزانی ستڑے کڑے بینون کے دین دا اللہ داعی چی دعوت ورکی اگر دیندار ادش پی تاجود چی کئی اگدہ اگدہ اچی روجی نیسی اچی اللہ پر کمال لگی دیو عام سڑے یو شیشو ده دي عباداتو ده دي علم سشو نا فرق ته مخي دي ماني خبر شئوه او رابشي آيات زبطا وسته با اشارو کم چه گوره داغ مسئله و اللاوی نشي که ده چه زما پا دربار کی او زما پا نیز دي دیندار او بیدین یوشانش عالم او جاهل دي یوشانش دا نیشی که دی نو غلو با نکو او هر چال با آگا مقام ورکو چی کمول اللہ ورکڑے تی لا تقلو فی دینکم زیاده مکوی بخبل دین کی ولا تقولو علی اللہ الا الحق او موائب اللہ باندی مگر حق وینا آگا صد اللہ ببارکی ہوئی چی آگا حقیقت تی إنما المسيح عيسى بن مريم يقينا المسيح عيسى عليه السلام زويد مريم رسول الله وكلمته رسول الله دي وكلمة غدا ألقاها إلى مريم تورة ولي ودا مريم تا وروح من أو روح دي ترف دالانا دا حقيقت دین آخوا عیسیٰ علیہ السلام نے دا اللہ زوی جوڑا ول دا اللہ سر شریک کول دا زیادہ
فآمنوا بالله ورسله نو ایمان راوړی په الله او په رسولانو داغه ولا تقولوا ثلاثه او مو وایي چې الهه دری دي د دوی عقیده وه ډیره روان صورت کې انشاءالله نن به د دې ښه وضاحت وشي سورة المائده کې انتهوا خيرا لكم من شهد دينا دا به غوره ستاسو دپاره څومره مهربان رب دی هغوی ته هغه څه ښیي چې د هغوی لپاره غوره دي او منه کوي یې د هغه څه نه چې د هغوی په کې تاوان دي دا کریم رب دی دا مهربان رب دی انما الله اله واحد یقینا الله حق دار د بندګۍ یو دی سبحانه پاک دی أن يكون له ولد لدينا تشي دي دا غدا پار بچه پاک دي الله لدينا تشي دا غدا پار دي بچه شي دا غسر دي برخداري دا غسر دي شريكي او دا دي سرب بچه تسزورت الله وي له ما في السماوات وما في الأرض دا هغه په اختیار کې دي هغه څه چې په اسمانونو کې دي او هغه څه چې په ځمکه کې دي وکفى بالله وکیلا او پوره دی الله ذمه وار نو چې هر څه د چا په اختیار کې د هغه بچي ته څه ضرورت شو بل دې کې درنه دوی له یره ورکول مقصد دی چې که چېرته هم دغه خبره ونه کړه کما چې حق خبره ده په باره د الله کې او په باره د عیسی علیه السلام کې نو بیا هم د دې الله نه ګوره څوک نشي بچ کولی هغه الله چې هغه په لاس کې اختیار د اسمانونو او د ځمکې دی ښه دوی به دا خبره کوله چې ګوره دا تاسو چې کومې خبرې کوئ چې عیسی علیه السلام د الله بنده و زوی نه و نو دا خبر عیسی علیہ السلام بدی گنی دی سمو ہے دا خود آگا بیزتی کول دی دا اوز دا دوی ذہن جوڑ شاید کلت دی چا تو ہوئے کنی سے متعصب مقلی دی چی پستر گئی پٹی پرتی چیر دا استاسو دا علم استاسو دا امام دا دیو انسان دا ٹکے پر ڈیر بد لگی جی دا انسان ہاں بیتا سو لیکن انسان ہو کر او دا کہ پخ پلے تھے تاکہ نیک سڑی نے تو پوچھے کہ ناگا بس ہوئی جیسے پر ملائی کو کیا ہاں او اگر با پدی دا نیک سڑے دا علم با پدی خپشی چی ماتے انسان ویلے نو چې عیسی ورته نه وي نو څه ورته وي اوس دوی وایي چې عیسی علیه السلام به په دې خبره خفه شي چې ما ته یې څه وي ودېږي آواز څومره راوځي بنده ده الله په دې به خفه شي الله وایي داسې څنګه کېدی شي لن یستنکف المسیح هیڅ چیرې بد نه ګڼي مسیح علیه السلام ان یکون عبدا لله دا خبر چی شی بنده د الله وللملائکه المقربون او ناغه ملائک چی نجدی دی الله تا دا خبر نه عیسی علیه السلام بده گنی نه ملائک بلکې دا خو نیکان خلق بل فخر گنی پل شرف او عزت گنی چی منگ سیو دا اللہ بندگانیو ومن یستنکف عن عبادتی او سوک چی نفرت کی دا عبادت دا اللہ نا ویستکبر او زالوی گنی فسیحشروهم الیه جمیعا نظر د چې جواب کې دوی لر الله فلزان ته ټول
الته به ورسره لبې حساب وکړي، پته به یې ولګي. دا څوک چې د الله عبادت بد ګڼي که نه، یا ځان لوی ګڼي، وایي چې یاره ما سره دا خبره مناسب نه ده چې زه د الله بندګي وکړم یا دینداري دې وکړم. الله یو غمې مه کوه، سیم ټول ماته راجمه کېږي. او چې کله الله ته جمع شو نو بیا دوه قسمه خلک دي، دا خو واضحه ده. فأما الذين آمنوا، بس هر چې هغه کسان دي چې ایمان یې راوړی دی، وعملوا الصالحات وعملونه یې کړي دي نیک، فیوفیهم اجورهم، نو زر ده چې پوره به ورکړي دوی ته اجرونه د دوی، ویزیدهم من فضلی، او زیاتی به ورکړي دوی ته د خپلې مهربانۍ نه. دا هغه دي چې د الله بندګي کړې ده، او د الله بندګي خپل عزت او خپل شرف ګڼو. واما الذين استنكفوا واستكبروا، او هر چې هغه کسان دي چې نفرت یې کړی دی او ځان یې لوی ګڼلی دی. نفرت یې د څه نه کړی؟ د الله د عبادت نه. فيعذبهم عذابا أليما، نعذاب بورك يغيت عذاب دردناك، ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا، أو نبا مميد يدخل الزان دبارا سوى دلان دوست ونمددگار. سورة باخرة كي الله رب العزت بیا دعوت ورکی ټولو خلکو ته، یا ایها الناس، ای خلکو، قد جاءکم برهان من ربکم، یقینا درغلی دی تاسو ته یقینی دلیل د طرف د رب ستاسو نه، وانزلنا الیکم نورا مبینا، او را لېږلی دی موږ تاسو ته، یا او را لېږلی ده موږ تاسو ته رڼا ښکاره، یقیني دلیل او رڼا ښکاره. مراد څه دی؟ قرآن او حدیث. په دې کې رڼا ده. یو سړی ما سره خو دا رڼا نشتی، د رڼا نه کېده د چا سره بالکل، یا د رڼا کمېده، دا د دې سړي کوتاهي ده چې ده کوشش نه دی کړی چې دا رڼا ځان سره زیاته کړي. اوس یو سړی موږ سره د مجلس کې ناست دی، وایي زه په قرآن نه پوهېږم، دا عیب د قرآن دی، دا خپل دی. یا اوس یو سړی اوده دی، خوبونه کوي، مازدیګر او ماښام ته نږدې به راپاسي، به وایي چې یاره موږ خو په دین پوه نه شو. و دا بچه و دا دین مسئله و توی که یه سو وایو نو پوه نشو. مولیانو گرد ورد کردیو رو جماعتی تا بلس منتا پاتی چرا پاسی مولیانو گرد ورد کردیو. شیطان گرد ورد کردیو. بارک اللہ فیک. اللہ سوک نه گرد ورد کئی، قرآن و حدیث سوک نه گرد ورد کئی، آواغ علماء چه حق بینی اگر سوک نه گرد ورد کئی، شیطانی گڑ وڑ کی. نو دا رنا کرے چا سر نہیں، دا رزق پل کوتا ہی دا. یا و سرعی لگا دام دا کوتا ہی دا. الحمدللہ چی سو پوری من دنیا کیو کنو دا ساکت برکی بری بدن کی، من دا رنا دی رولیشو اس تا مرزی دا. پیسې ډېرولی شو که نشو؟ نشو ډېرولی. کله اسمان درولی؟ کله محنت وکړي. د دین دا رڼا هم په محنت ملاویږي. په قرآن باندې ته هسې نه پوهېږي چې یاره زه به اوده پروت یم او چې سترګې کولاو کړم الله پوه کړی. یا مولوي صاحب سره درخواست داخله و د دعاګانو، موږ ته پکې جی دواګانې کوه،
يا لكوش يسلج بالقران زنبوهم اولني ورز يا اولني ورز الدوري بدري باي كي غرم غرم بكي بيد بدري ورز اخرني باي كي بغرم غرم كي او ارمان دا چیز پا قرآن سشوه توش ارمان بازوی کن منگ سر پا کمیلا ہوشی با یه رب بس لوی ارمانم داری چیز پا قرآن پوش زم ماشاءاللہ زید دا اللہ دی بی پوک کن ما قولا سوک نایدنی چیز پا لارو کسوکی گرزیو پا قرآن پوش دنیا لی زور ورکڑی اگر پینزا وقتا موزم سینکی پا قرآن دی پوش کینم نه سخت نه تیروم تکلیف نه برداشت کوم او زه دې په قرآن پوه شم اوس که ځان له چیرې شي خپل مذهب والی او مولوی صاحب را پیدا کړي او هغه مولوی صاحب چې د عوامو په دې مذهب چې کوم یې دنیا دپاره لګیایي چې کوم وخت کې ستا طبیعت داسې برابر وي او خوب دې پوره وي یو پنځه منټه دې ته بیان یې تکه چې پنځه ورځې زیات خو بیا تکلیف طبیعت هم دده خرابوي نو که داسې بولای چې ته را پیدا کړو چېرې د ده مذهب سره تاویږي را تاویږي هغه جدا خبره ده نور علم چې څو پورې د تکلیف نه ته برداشت کړی دته الله وي رڼا رڼا داسې ملاویږي سړي ته دا معمولي غوندې کې رڼا د دنیا ده د لیټ به سره ړی د بجلی به سره ړی خو که ته غواړي چې ځان ته رڼا په دې کور کې پیدا کړي د هغې دپاره به ته څومره منډې وي زموږ ملک ته وګوره زموږ علاقو ته وګوره څوک وایي شیشه لګومه څوک وایي په اوبو کې مې سیسټم جوړ کړی دی څوک وایي بلب کې راوتې دی سیسټم او څوک وایي بیټریانې مې لګولې دي او څوک وایي چارجرې مې لګولې دي ټول د څه لپاره چې کور کې رڼا راشي دې کسانو ته ویل غواړي دې شیرو ته څه ضرورت دی خو خپه به خپه باندې واچوي را به شي ورځ رڼا نو دی به تا ته وایي قمقل وایي ته څه ګړې وړې نو د دین رڼا تا ته هسې ملاویږي دې دپاره هم څه محنت کوي ها او چا چې دغه رڼا اغوستې ده ګوره فاما الذین آمنوا بالله بس هر چې هغه کسان دي چې ایمان یې راوړو په الله واعتصموا به او منګولې ولګولې په الله یا په قرآن واعتصموا به قرآن مضبوط راونیو ځکه چې مخکې د قرآن تذکره وشوه چې تاسو ته دلیل درغلی دی رڼا درغلې ده اینو مراد قرآن دی فسیدخلهم ربهم فسیدخلهم فی رحمت منه وفضل نظر ده چې داخل بکی دوی لرا پر رحمت کې د خپل طرف نه او په مهرباني کې ويهديهم الیه صراط مستقیما او روان بکی دوی لرا خپل ځان طرف ته په لار نیغا ګوره مهنت یې کړی دی نو الله خپل طرف ته روان کړی دی ما دکه خبره تاسو ته کوم سورت الله ختمی په یو حکم باندې پرون ګوره ما تاسو ته یو فایده ذکر کړې وه کېدی شته او ذهن کې چې الله رب العزت احکام بیانوي ورپسې بیا یره ورکوي یا وعده کوي صرف وعید نه وعده ورسره وي د جنت د اجر د ثواب د الله رضا د الله غضب دا ټول دې دپاره چې انسان په دغه احکامو باندې عمل وکړي نو بیا پکې احکام ذکر کی یستفتونک تپوس کئ دوی تانا دلته فائدې ده کی حدیث کې رضی رسول صلی الله علیه وسلم وی د جهل علاج دی تپوس کول جهل علاج دی تپوس کول چې کله یو مسله ته نه معلومه کنه نو د هغې باره کې تپوس کوه د اهل علمنا د علاج دی صحابه کرامو ته پوښ کړو بل قل الله یفتیکم فی الکلاله وایا الله حکم درکی تاسو ته په باره د میراث د میراد کې کلاله چاته وایي
نبره شو کې نه لاندې بس ملګرو په کې وي نتي مخ کې شو کې نتي شاته شو کې ته تعبیر به شي غلط ته ده نه مخ کې شو شتي او نه شاته شو شتي شتي رونو خويندې شتي دا به شي شاته نه دي شاته خو مانه شاته پاتې کېدونکي دا به شي شاته پاتې نو صحیح تعبیر ده نه بره څوک شتي نه لاندې څوک شتي نه مور پلار نیکونو کې بره څوک شتي نه بچو کې څوک شتي نو دا خو دا مسئله بیان شوې نو خو ګوره فرق دی دلته و هلته هلته د هغه میراث خبره شوې وه چې د هغه د مرګ نه بعد د هغه هغه رونه او خویندې پاتې شوي دي چې په مور کې ورسره شریک شي او بارك الله فيك او دلته هغه رونه او خویندې پاتې دي چې هغه ورسره په مور پلار کې شریک دي یا ورسره په پلار کې شریک دي فرق دی دي کې وږی کې ته اوسته ما په اغېزي کې ویلي وما د دغه رونه خویندو مسله را روانه صورت اخره کې او دا شان نزول کې علما د جابر رضی الله عنه واقعا بیانې جابر ابن عبدالله بیمار شوی و یرېدلی و د مرګ نه چې مرګ به راباندې راشي او نه بره څوک او نه لاندې څوک چې میراث به څنګه تقسیمي او دا خو خویندې وي ټولې الله ربالعزت دې ایت کې وضاحت کړی دی ان امرؤ هلک که یو سړی مړ شي لیس له ولد چې نه یې د هغه دپاره بچي وله اخت او د ده دپاره خوري فلها نصف ما ترک نو د هغې دپاره نیمه برخه د هغه مال ده چې هغه پرېښی یوه ده نو څومره به ورته میلاوي نیم مال او دا کومه خور ده په مور او پلار کې شریک یا په پلار کې شریک وهو یریثها او ضرور به میراث الی د خور نه ان لم یکن لها ولد کچرته نه یې هغې لره بچی اوس خور مړه شوه او هغه میراث ده او ورور یې دی یو نو ورور ته به څومره مال ملاوي ټول بارک الله فی چې بچی او بچی نشتی میراث دی موږ د میراث خبره کوو که خوري نو یوې ته نیم مال او که روري ټول مال الله دا نه دي ویلي چې رور ته به هم نیمه برخه میلاوي فإن كانت اثنتين بس که چرته یې دا دواړه دوه خویندې دوه دونه زیاتې دي شاته دوه خویندې پاتې شوې یا دونه زیاتې دي فلهما الثلثان مما ترك نو یې به دې دواړو لره دوه درېمې د هغه مال نه چې پرېښی دی ده دوه درېمې دوه درېمې معنی دا ده دوه حصے د دریو حصو نه مال به ټول څو حصو کې تقسیم شي دریو کې نو چې کله ته وایې دوه د دریو نه نو دا دوه حصے د دریو حصو نه اخیستی کېږي وإن كانوا إخوة رجالا ونساء أو كي وارثان رونا وخويندي نارينا وخزي خاوي دير دي ما كي خو تفصيل ذكر شو يو خور دي دومر دي والي دو دي دومر دي والي دون زياتي جنكي دي خويندي دي دي والي یو رور دی دا غبره خمیر او بیان شو کوچی دیر دی او خوان دی ورونه دی فللذکر مثل حظ الانثیین نو د نارینه د پار په شان د حصے د دو خزو دا دو خزو چې څومره حصے ملاویږي دومره به
یو نارینه بس په دې طریقې سره تقسیم کول مان یبین الله لكم بانی الله تاسو ته دین ان تضلوا وسنه چې گمراه شئ څومره مهربان رب دی وی دا دین د ته په دې بیانومه چې له ګمراهۍ نه بچ شي او دې بعضو دا مطلب وي چې کله دینداري وکړي کنه چې موږ الله سره ښه وکړو نه خو الله موږ سره وکړو چې موږ د ګمراهۍ نه بچ کړي والله بكل شيء عليم او الله په هر شي باندې پوه دی نو مطمئن اوسه د هغه په تقسیم باندې د هغه په دین باندې د هغه په احکامو باندې ځکه چې الله په هر څه پوه دی ګوره د سورت په اوله کې هم د میراث مسلې بیان شي د سورت په آخره کې هم میراث او د حقوقو مسله بیان شوه.